بسم الله الرحمن الرحیم لاس کلاس چې کوم نه موږ خبره ترې کړې موږ مختلف کمانډ چې کوم نه ډیسکس کړو سیدا رازو نن چې کوم نه سپرینګ میتھڈز ان جاوا سکرپټ مطلب چې کوم موږ سره سپرینګز وی سیدا هغه مختلف میتھڈز به چې کوم نه موږ لرنا ګو سیدا ها نو مې موږ سوا خستو لټ نه چې کوم نه ویریبل چې کوم موږ سره ایڈوانس هغه ویریبل په ځای موږ لټ یوز کوو سیدا ما چې کوم نه ویریبل جوړ کوغه کې مې دا ویلیو سٹور کړو ورا کنسول ڈاٹ لاگ کی میں کوما سٹرنگ لا کو واگے سر ہم یو فنکشن واچو لو سیدا یو لگا میں سر واچو لو ڈاٹ لینتھ مطلب اس سے دیتا سر چھ کم دا ویریبل لے لے کی سمر ٹکی می ابا تا سر تا لینتھ دی معلوم سیدا ہا بے چھ کم دے مون سر نیکسٹ ون راز ڈاٹ انڈیکس اف سیدا انڈیکس اف مطلب چھ کم دے تا خاص یو ورڈ چھ کم دے پر جملہ کی کم دینا شروع کی گی کم نا نہ شروع کی گی نو اگے معلوم ہو دا پارا با انڈیکس اف یوز کو لاسٹ انڈیکس آف ہم درے ہوتا ہے سیدہ وہ دے صرف شکم دے سکے دے شکم دے صرف رائٹ سائیڈ نے شکم دے کاؤنٹنگ کی سیدہ ہاں دغرا مونگ سر سلائس دے مطلب دستا دے کہ خاص سٹی کی پکار لے کہ زیرو نہ تر تری لے کہ دا دے کنا تو دے بسو کی زیرو نہ شروع شو تر تری پور دے بس یہ فیو ایس ایم تاثر لتا پرین کی سیدہ ہاں بے ما شکم نے ویریبل جوڑ کو دیس رمی وہ فنکشن واچو دو ڈوٹ ریپلیس ریپلیس سکار کئی دا شکم نے لکم جملہ گو ماغی ہو یو خاص ٹکے با پکی ریپلیس کی سیدہ بے ما دلتا دا سکو دا میں سٹور ہوں کو خدا گارے میں گورا ڈیٹ واچو لو نیو ڈیٹ شکم نے مونگ لے وہ کرن ڈیٹ ان ٹائم را کئی سیدہ دا ما آل ام دا سی پرنٹ کو دا خوبا گورا فولر سی پرنٹ کی سیدہ وہ سٹور جو خاص یو ٹائم پکار دے دا گارے میں کی مونگ سر گورا گیٹ ٹائم فکشن دے گیٹ فول ایئر دے دے بدا ایئر نوم در کی گیٹ ڈے دے سیدا گیٹ منٹس کی او گیٹ آورز دینو راجو دا اس کم دے ڈیٹیل سر چھ کم دے گو سیدا دا سکو تا چھ کم دے اس بنگ ڈیٹیل سرا ڈسکس سیدا سکو ما رازما فل دا تا دا ور دا ما مو الریڈی لکلی دی سیدا ہا ور تا مو چھ کم دے یو یو ایریبل ڈور کو دا سٹرنگ پنو سیدا او دی کی چھ کم دے دس از ا پین ویلیو سٹور کا ڈاٹ لینتھ سره مونږ او کو سیدا نو څه چل بوشي د دې کوم مونږ سره لینتھ ته اب معلوم شي سیدا چې مطلب ته تاسو سره چې کوم نه جمله دا سره لینتھ سره و ټکی دی پکې نو ګور 11 چې کوم دې مونږ سره دا دی سیدا دا مونږ سره ډاٹ لینتھ فنکشن خو به انډیکس اف مطلب چې کوم نه دا په نیو خاص تم ځای نه شروع کیږي اته معلومه نو سبو کې ډاٹ انډیکس اف ګور 8 نه لکه ګور دا 1 2 3 4 5 6 7 اور 8 سیدا ګور دا تاسو سره چې کوم نه دا شو کوي دا غارنګ لاسټ انډیکس اف هم چې کوم نه موږ سره دی اون تاکي کار کوي صحیح دا راځم لاسټ انډیکس اف کی ومن چې کوم نه مطلب د رائټ سایډ اپ اوف دا سر چې کوم نه دا ا صحیح دا ها به ما سره سره دی به ما سره سلایس را دي ته یو خاص چې کوم نه دی جمله کې لکه فار نه پر راځم ته ما چې زیرو نه تر فور مطلب د صرف دیس چې کوم نه پر ان کول واره صحیح دا نو به ګوره سیس کوم نه به زیرو نه تر فور صحیح دا خبه چې کوم نه 4 نه تل 7 نه کوم نو صرف اسرائیل صحیح ده سیو اور ری ګور تاسو سره صرف اس پر صحیح ده دا موږ سره سلایس شو هډر ټو پلیس سره کار کوي ګور جمله مو ماغ او صرف بچ کوم نه دا پین په ځای مو بوک شي صحیح ده ګور دا به تاسو سره شي ګور سترنګ او دا ټو پلیس دا پین په ځای بدا سره دا سی بوک ول سیو اور ریفریش او دلته بدا چې کوم نه دا صحیح ده موږ سره سپرنټ شو موږ سره چې کوم دی د سیزا بوک چې کوم دلتا پرنټ شو صحیح ده ها به راځو دا ټول چې کوم دلتا زه کوم کمنټ اوټ کوم دا هم کمنټ اوټ کوم ښه راځو د ډیټ طرف ته ګورم ما نیو ډیټ ولیکلو کنه او دا زه څنګه ریفرش کوم پهل بل تر شوم دا به کنسول ڈاٹ لاگ کے گورا اوپن کم دا بگورا مونگ لے چکم دے کرن ڈیٹ را کی پورا چک سو مرا معلومات دے خود پکی رستا ہے خاص سی ویسا پکار دا لیکن رستا گیت ٹائم صرف ٹائم دے پکار دے خود تالے ٹائم پا سیکنز کے در کے سایدہ خا بے مونگ سر گیت فول ایر سویم ایر روان دے سایدہ آتا لے دے چکم دے صدر کئی آچے کم دے تالے گورا دے در کئی 2022 ایر اس چکم دے روان دے خا بے گیت ڈے سویم اورز دے سایدہ نو آتا لے گورا دے در چکم دے در کئی 4 خدارن بے گیٹ آورز مطلب جی چکم نے سیم اگینٹر شروع دا سید آتے ادال دے چکم نے دے سکے یا اتال دے در کئی پلس وار سر چکم نے مونگ سر گیٹ منٹس دے سیدہ گیٹ منٹس مولی کلو گورا کسوم را منٹس چی اب اتال دے لتا چکم دے
دیکھ صحیح دا دا موږ سره ټول خبرې ترې سه په اړه کې وی دا سترنگز په اړه کې ها به ور پسې راځو لوپس طرف لوپس ته ویل شي یو پروګرام ته بار بار رن کول غواړي د اسکال لوپس لکه ګورې لوپس چې کوم دې موږ سره لوپس آر هاندی اف یو وانټ ټو رن د سیم کوډ اوور اند اوور اگین مطلب ته یو خاص یو د سیم کوډ چې کوم دې ته اوور اند اوور مطلب ته چې کوم دې بار بار دا چې کوم دې سره کول غواړي رن کول غواړي each time with a different value ko har time man chikam ne stay a different value pakar da to bas ke chikam ne padi case ki bata chikam ne pada da pakam ne case ki mungsar use ki je kala mungsar arrays ki multiple values ji ta us khas khas values print pool wale like instead of writing ta chari ta ta loops na bagair ke no be word ta da se ke gora car 0 1 2 ta da value bada print ke ho kana ta chikam ne easily pool wale no gora ta chikam ne be da sidhi kale shin razu da chikam ne munga The example chikam de ready, sakawa, tere chikam de go. Razam sa taraf taraf ta, loops taraf ta. Saida, loops ke pehle se jod kar lumbe de example ki ta sar chikam de yo array pakar de no. Cars panum ba yo array joda kai variable, cars, array basanga joda, tere bo brackets pa madad sar. Saida, aur di ke ba value, mukhtalif values ba pake print ki, like for example, ta azam az Honda Volvo BMW Civic وغیرہ وغیرہ صحیح دا دا چکم نے مایو ارے جوڑا تھا ہاں اگے نہ پس پس جوڑ کم اگے نہ پس پس چکم نے یو ویریبل آئی بنوں جوڑ کم ویلیو پک ان سٹور کوما دیک فور لوپ کے موږ سره درې وانه فنکشن چې کوم دې کې کېږي نو فور لوپ په واخلې صحیح ده اور دې کې وسولي کړم به خو تا سره دې چې دې کې په پیله ویلیو سٹور کین ویلیو پر دې زیرو نه کده شروع کما تا سره به چې کوم دې سی فارمیټ کې هغه شروع کیږي صحیح ده زیرو نه شو سیمی کالن بولا نیکسٹ اوس ته به تر کم زی پوری زی نو اوس کزل ته چې کوم نه رضانه کسٹم یوز کوم هلته نمبر یوز کوم نو هلته ماته پتن لې سمره نمبر دې زه ورته د کار سی سمره لنته بس هغه نه کم کنو راغې نه راواله صحیح ده نو سبا یو کوم هلته زه آی لیس دین کارز ډاٹ لنت صحیح ده دا موږ سره سیسه د چې کوم نه موږ سره یو کمانډ کارز ڈاٹ لین میں مو اخر سٹور ہے نا بس آئی پلس پلس انکریمنٹ مطلب 1 انکریمنٹ بدی کے بیاو کا صحیح دا کچرے دسی کنڈیشن ہوئی او دلتا بسو کمال تبراش کنسول ڈاٹ لوگ صحیح دا اور دیکھ بس واخلما دیکھ بچی کم نے واخلم کارز او کار سیل تم 1 2 3 ور کولو کن جواب دلتا آئی یوز کما سیو بکما اور ریفریش بکما تو گورا تا سره چې کم نه په یو ټایم باندې ډیفرنٹ ویلیوز گورا پرنٹ کی صحیح دا ورې یو هوندا شو یو ولو شو بی ام ڈبلیو اور سی وی صحیح دا نو دا غره چې کم نه دا کار موږ سره سړي د لوپس ته دا کته سو پدی باندې کول نه دومره لاین اف کوډ مو ورته لیکل او کته سو لوپس مو سره کوي نو مطلب چې کم نه تاسو د دریو لاینو کې دا چې کم نه کولې شي صحیح دا ها دا خو موږ سره از اگزامپل از انټرو وات از اوس فور لوپ دیس از اچ کوم نه موږ ګورل دا دا فور لوپ هاز دا فالوینګ سینټیکس فور لوپ کې ګوره دا سینټیکس دی دا فور لوپ پهلا په فور لوپ واچ ودی کې دري سټېټمنټس موږ سره سو دري سټېټمنټس نو مې کې وسه کوي انکریمنټ کوي ته موږ سره ډیټیل پر لیکلي دا تاسو چې کوم نه ویل شي صحیح دا نو مې کې موږ چې کوم نه سره کو یو ویریبل لب ویلیو ورکو دیم کې بس کو دیم کې بلن توار تا پای چې سوما پورې دی چلی سوم لاینه پورې چې کوم نه دی چلی او دریم سټېټمنټ کې ورته موږ سو وایي کې انکریمنټینګ کوي صحیح دا مطلب انکریمنټینګ یا ډیکریمنټینګ یا خو د ډیکریزینګ کوي یا د انکریزینګ کوي او دلته به تاسو خپل کوډ لیکي چې څنګه تاسو کوم نه رن کول غواړي صحیح دا دلته مې تاسو سره ډیټا ډیزاین سره لیکلی تاسو پڑھاولې شي ها راځو د ایگزامپل ګورو خدا اری نه ګوره بغیر د تاسو اری سره کولې شي د دې مطلب دی او بغیر اری هم چې کوم نه تاسو دلته څه کولې شي تاسو کوم نه دلته پرفورمنس کولې شي لکه ګوره ما یو فور لوپ واخستو صحیح ده هغه کې چې کوم نه آی ویریبل واخستو خپل مې ویلیو 0 0 که صحیح ده ورته کار لین په ځل ته ما یو کسٹم ویلیو واخستو 5 مطلب دا به لوپ ستر 5 پورې چلی اور آی پلس پلس تو کله دا زو کما نو مطلب دی چې کوم نه 0 نه شروع شي تر 4 پورې بچي ځکه چې آی نه مطلب 5 نه کمی نو 4 به تاسو چې کوم نه راشي ها آی پلس پلس انکریمنٹنگ اپریټر دی مطلب چې کوم دا آی موږ سره چې کوم دا ویریبل دی سره پلس ان کوا لکه هغه دغه کتا سره چې به اپریټر شاته وګورئ چې کوم درته لیکلی به کړی مو صحیح دا
I plus plus matlab de chikam di sara da kam ta sara da variable le de ki chikam ne incrementing ra ok sahi da de ki bata sara sara shi de ki bata sara incrementing ra la ka go zara shama delta sahi da da array bale re kama ya da tool bache kam ne mara comment out kam aur as you need chikam ne da sahi da pehla bhai variable wa khala sahi da I panu value of a kin store ko. For loop pa use kama aw for loop ki bas kam I is equal to 0 lumbe bachi kam nela value war ko sahi da de mas ko de mal ta length war ko no I is less than ya ta yo array jula kale ko cars dot length anyone the array num ya war ko ya wa custom use ke like for example zi use koma 11 de ba tar tena pore chel sahi da aur I plus plus sahi da matlab de bachi kam ne increasing pa ki ha us badal tarasham sabo kama That she can name Sarah the format ki jor show Usbadal Tarashama, they give a so comma, they give a she come to Srasham console dot log or they give a ice of print. Sangagura, they she come to Tarkena Purita Saragura, they she come there. Even though Gura, that she come to type a yo line of port, she come to that 100 of port, she come to Sipulish printing, but she come to Gura, Polish. Fell the Tasara Tarkum there 1 to 100, she come to Tasara Guralta, print. Saida, no matlab da kata chikam ne manually ko ne ta bada yo line copy paste no aga bata sur dira chikam ne gran no the loops matlab de bar bar yo code run ko saida ha be mung sara while loop ra si while loop om chikam ne da garan kar kai khudi ki sirf chikam ne yo condition bor ke matlab de ke for loop ke bahar se chikam ne mung sara su for loop ke bahar su mung sara tayar us bata manual de da bata de da par bo sahar yo sis pada jode لکه دی کسی رف یو کندیشن و گورا اس رازی سایی دا او دلتا با تفل کورد دی کل تب وائل دی که لکه گورا دی که مونگ سی رف سولی کل دی که بسی رف اس تا لینت ورکی دا چی کم مونگ سر بیسکلی ویریبل جولو لو ویلی سٹور کولا بم تا منوال که او گورا آی پلس پلس بم دلتا ما منوالو کو مطلب دی که مور نگو سایی دا نور چی کم نی سیم کار که سایی دا تس چی کم نی اگزامپل پلا هم چی کم نی کتے که سایی دا بندہ کرنگ چی کم نی کار که خودی که بتار سا منوال که Like a farm and pazrazam the while loop as a jural walama. Delta bus use comma. Variable I knew already a hostel, Saida, a delta bus IQ value store comma. Saida IQ bus alta delta babur as a value are supposed manual. Value me pack a store called but while you comma. Or delta bus over comma. I is less than 10. Console.log Saida. और तब आई जब प्रिंट करना सही था गोरा प्रिंट में को वैल्यू लाने रहा कहीं गोरा ला वैल्यू शुरू होता नो पता कंडीशन वर कोल द पारा मुंसी उस को कंडीशन वर कोल द पारा मुंसी का मिलता आई प्लस प्लस सेव और रिफ्रेश दे बाद यो खास मिक्दार पर इतना सर सीखेगी यो खास मिक्दार पर बाद इतना सर चिकन ने मिलता रनिंग सही था गोरा دا چې کوم نه وایل مونږ سره ګوره دا روان دی مال تاسو ویلی ورنکا نو مطلب دا چې کوم نه روان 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 صحیح ده نو دا چې کوم نه زو دوباره اوپن کوم صحیح ده را به شم خپل فولډر ته او دا چې کوم مونږ سره غره دا به دلته دوباره چې کوم دلته صحیح ده رائټ کلیک انسپیکټ ولته کنسول ته برا شم ګوره ما را چې کوم نه مونږ سره پرنټینګ او شو خو ګوره دې کې مار سه مینوال کو لکه دا او دا پکې مینوال شو دا به دلته نه لیکي صحیح ده نو ما غرنګ دی ښه بې مونږ سره ډو وایل لوپ دا مو ما غرنګ دی خو دې کې یو پیله چې کوم نه کنډیشن چک کیږي الا به بیا چې کوم نه ریزلټ راځي لکه ګوره ډو کې پیله بلته مونږ کوډ لیکو بعد کې به کنډیشن لیکو وایل کې صحیح ده نو ما غرنګ مینوال طریقه ده صحیح ده لکه ګوره ډو کې به تاسو دا ولیکلو کنسول ڈاٹ لاگ ما اگر آئی پلس پلس او وائل کے بلاس کے بس صرف پکے کنڈیشن ہو لکھے برب آئی زی کل ٹو زی ہو لکھے سیدا نو مطلب کہا سکے کار چکم دے دا موسرا سیم کئی بلکل سیدا مطلب چکم دے ورک تے اب بلکل سیم ٹو سیم دے ریزلٹ با سیم را جا کن صرف کی طریقی چکم دے بدلی دی او یوز دیم پا خاص خاص پل پل زیون کی چکم دے پل پل یوز دے سیدا نو امید درم چی پا دی لوپس پانے بستا چکم دے آئیڈیا کلیر شوی بی بی سباب انشاءاللہ بے HTML ڈوم طرف تل سیدا نو امید درم چی سنا سمتیز دکڑی بی ملاوی گو بنا ویڈیو کی اللہ حافظ